دغه ملتونو ته موږ د اعتماد یو خبره ورکو چې هره وروره په دغه تاریخ کې موږ دغه غلطیانې شوي دي خو مونږ دغه قومونو سره په اعتماد کې غواړو ژوند مخکې بوزو لکه زه خپله دا خبره اوس دلته میدان ته مروړم چې زمونږ د نوي جغرافیایي سیاسي او اقتصادي قوتونه چې دا نوي جوړ شوي دي تر اوسه خو بدبختانه موږ هم دا یخ کارو دغه ارمانونه مو چې دا ملیت به څنګه یو شي د سوشلیزم د کمونیزم هغه ډوګم ایډیالوجیز چې هغه د جنت او د دې ټولو سره یو شی دی او په یو شکل کې ښکاري په اصل کې وجود نه درلود او نه و دغه سره سادرونو لاندې یا د شنه سادرونو لاندې یو مقصد د دې ټولو یو چې دا امپراتوري جنگ و او دی او وی به او د دغه امپراتوري جنگ ښکاري دا په موږ په کور راغلی دی وروره که تختېدی ترې نه شي نه نه مونږ دې نو چې یو تختېدی ترې نه شو څوکو باید مونږ یو اکټیو انټلیکچوال لابیز جوړې کړو چې هغه د دغه ادارو سره په دغه مسایلو کې مباحثې وکړي چې صحیح ده که ته راغلی خپل مقصد دپاره ستا مقصد ډېر غټ دی نن داسې نه ده چې دغه ادارې راغلي دي صحیح ده چې دلته زموږ یو مشر دا خبره په ګوته کړه چې القاعده څه شی دی القاعده واقعي چې څه شی دی یا طالب څه شی دی ضروري نه ده چې د دې په جزبیاتو کې موږ ورننوځو د دې جزبیاتو موږ راغونډ کړو چې یاره دا خو څه ډېر لوی څیز نه دا نه دي دا دا یو داسې کړو اسباب جوړیږي چې هغه دغه هلته کې د پریزنس یا دغه هلته کې د موجودیت یو بنیاد جوړ شي د چین راتلونکی سیاست دی د روس نامعلوم سیاست دی ایران نامعلومه دی پاکستان نامعلومه سیاست دی د هند د دې ټولو سیاسي کړکیچانې په نورې را روانې دي او کوم ځان دې ته جوړ نه کړو موږ څوک ځان جوړ کړو په افغانستان کې وګوره په افغانستان کې موږ راپاسو ګیله د یو اقلیت تاجک نه شروع کړو په تاجکستان کې 4 میلیونه دي په افغانستان او خپله موږ دا کار کړی دی خپله موږ 12% پښتانه د فارسی ژبې کلتور ته حواله کړي دي او هم هغه خلک چې د خپل قوم په خلاف باندې ودرېدل د هغې سره دا تصور نو چې موږ څوک دا خبره کوم د کندهار د 2.5 قبیلو نه راوچته کړو چې دا ټول پښتون د ټول قوم دغه راوچت کې عالم راوچت کې وایي چې دا هیڅ کله نه ده شوی که ته افریدی وګورې شینوارې وګورې که ته مومند وګورې وزیر وګورې که ته یوسفزی وګورې احمدزی وګورې دا ټولو قومونو جرګې نه دي شوي په تاریخ کې چې د دې ټولو قومونو نه خلک راغونډ کینی چې راشه زموږ دا قوم څه غواړي دا زموږ یو غټه اشتباه ده اوس یې هم کوو په دې حالاتو کې هم کوو مونږ واقعیات وایو یو واقعیا چې وشي موږ پرې راباندې کړو چې دا واقعه ولې شوې ده موږ خپله د واقعې جز نه جوړېږو چای دا واقعي جز زه جوړ شم زه دومره انټلیکچوال قوت ولرم هغه د خان امان الله خان جنبشو چې د افغانستان روشن فکری په خپو باندې ودروله لیکن بدبختانه هغه ړنګه شو د هغې نه پس د پښتونستان خبره په افغانستان کې هیڅ وخت نه ده راوچته شوې او نه شوې ده یو کانفرنس کې د جیبی کانفرنس دا وړه غوندې خبره راته کوم په اسلام آباد کې د جیبی کانفرنس موږ ناست وو نو سندیان راپاسېدل ډېر په نره سره ودرېدل چې دا سندي زموږ ژبه ده او دا زما سره چې کوم وفتلی و پروفیسرانو دا ټول ناست وو نو دی د ما په لاره باندې وویل چې زه به پاسم خو تاسو ما سره به ودرېږئ نو چې ښه زه پاسېدم مې چې دا ډېر لوی ظلم دی چې دلته د سیندۍ ژبه شته او د پښتو ژبه نشته نو دا ضیاءالحک دغه دا جنرل ضیاءالحک ناست و نو دی ماله وایي چې یاره تا سره څوک شته مې ولې ما سره څوک نشته ما پس یو پښتون نه درېدو نو ما ته په چیو کې وایي چې زه خو هم د پېښور نه یم که نه اول خو به یې دی له غوندې پوه کړي وو چې دا خبره کم ځای ده نو زما وروڼو زمونږ دا ګروپونه د باچا خان هغه تاریخ ته وګوره ټول د باچا خان هغه ژوند ته وګوره
و وشکاله پنځه دیرش کاله م په زندان کې تیر کړ. نو خبره دا ده چې موږ ولې داسې مخامخ روانو، یو اشتباه موږ دا منو او دا ده چې موږ خپله روشن فکری په پښتونخوا کې زمونږ د انګلیسي نه وراثت کې پاتې هغه بیوروکراسي ټکنوکراسي هغه دولتداري چې د 1915 نه په دې خوا باندې د پارلیمنت په شکل کې زم په ژوند کې یوځای شوې ده، نو د هغې استفاده مونږ ونه کړی شوه او هغه زم په ضد باندې ودرېده. نو په دې وجه باندې ما دلته یو څو سوالونه ګاردیوال صاحب ته راوم لېږل، خو هغه ډېر غټ سوالونه دي چې په هر یو سوال باندې مونږ دلته یو مباحثه وچېړو. نو زه غواړم چې په حقیقت کې یعنی دا د سټریټیجیک ډیپ پالیسي چې کومه وه دا د ضیاءالحق سره شوې خبره ده د پنجاب سره، د دې نه د فارورډ پالیسي چې په 1988 کې جوړه شوه چې افغانستان یو بفر سټیټ دی، حتی د بفر سټیټ سره یې لیکلي نو مین سټیټ. د نو مین سټیټ دا مطلب و که افغانستان ټول سم د مینځه لاړ شي او د روس امپراتوري پرې موږ د ماتولو کوشش وکړو نو د مینځه یې یوسئ. دریمه پالیسي فارورډ څه پالیسي وه؟ فارورډ پالیسي ډیره خطرناکه زموږ د ملي هویت تباهي وه چې هغه په درې ویسو تقسیم وه، چې د افغانستان پښتانه ځانته، د قبایلو پښتانه ځانته، د دې خوا پښتانه ځانته او د بلوچ پښتانه ځانته، او د دې کې داسې اوچ لرګي کېدی چې د دې کې د دننه کرنټ پیدا نه شي، او دا تیار کوي چې په راتلونکي کې دغه امپراتوري ووایي. نو په یو ځای کې یو وړه غوندې خبره ده، په دې 1944 کې چې څه وخت انګلیسي د روس سره تړون وکړو نو روس دا رسمان تقاضا وکړه چې هر ورځ زه خو دې په دې قبایلو پښتنو کې په سور کافر یاد کړی ما، او د سور کافر مقصد دا ده چې دا په هر څه نه ځي. هغې ویلی چې دا خو اسانه خبره ده. نو په دې قبایلو کې خبره شروع کړه چې یا لکه هغه سور کافر چې و هغه شین شوی دی، هغه ټول وویل چې یا لکه هغه سور کافر خوشین شو او دا مولیان دي او دغه دی دا خبره اوچته کړه، او اکی په قبایلو کې دا خبره زموږ دا ټول 2 میلیونه قبایل دا چې جوړ کړي دي په دې کې دا خبره مخکې کړه چې هغه خوشین شو. بیا چې کوم دی چې څه وخت دا کیسې ورانې شوې او بیا دا جنگ شروع شو، نو بیا هم هغه انګریز رالو وایي چې یاره هغه هېڅ کله هم شین نو هغه سور و او سور دی. بیا خبرې اوچتې شوې چې یاره هغه کافر شین نو هغه هم سور دی او سور به وي.